وسیما ستا دا مال حال چې کم دی دا خو ستا د پلار او د نیکه دی او تا ته پته نشته چې ستا پلار او ستا نیکه دا مال حال څنګه جوړ کړی دی. زه به دې کاکا ته دا مال حال نه ورکوم، زه به دې کاکا ته د خپلو مټو کمایي ورکوم چې الله پاک ورته پکې برکت واچوي. څه ویلې به سره ولاړې؟ دا څه سوچته نه؟ دا سامان را سره یوسي ولې نه؟ زه به نه سره یوسم.
حکیم صاحب هغه څه شامل دلته الله بخير کې ان شاء الله ما شاء الله خان کوم دي هغه چې مونږ کې أنا حكيم سيد لراوس بخير حكيم سيد بخير راضي راضي جيرا راضي مشر خان دا کشر خان طبيعت دومره خراب نه دي زبر تاسو ته یو سو ټوټکی دیر کم ان شاء الله الله پاک به خکی مشر خان دته به یو سو سیوان لوړی او وینه به درسو باسي او د درې سلور وځي دته په نهره به ویر گئی دی به ان شاء الله ډیر خوشی ډیر خدای کیږي ځانځي با حکیم سه مور سره وتاه ځي تمه خمو السلام علیکم خان وعلیکم السلام په خیر جی په خیر راځي کیږي جی خان تاسو یې سبا راشي نو زه به در سره امداد وکم او دست چلنه والی او انشاء الله الله به خپل برکت واچي خزا خان زو وخت تمام خان خاجي تمام خان دا نه غټ خان او لږ وسو په دا لاله سره کوټ خان زی پتہ بداسې کارو کی چې لړ بشي او تازه سیوان بروړي چې د کشر خان ته رسو بسو چې دیو سره الله تعالی خکی خان دا خو د سیوان موسم نه دی او په کلی کې خو سیوان ډیر په مشکله ملاويږي خان زی پتہ داسې کارو کا چې په کلی کې اعلان وکا چې د خان ډیره ته چا ټول نه پیله سیوان روړل هغه ته به مونږ ډیر غټ انعام ورکړو ډیر ښه ده خان السلام علیکم تاسو باندې شروع وکړئ چې په تاسو باندې موږ اوس موږ درته ضروري اعلان وروه د خان دی ورته چا ټول نه پیلا سیمان کول په هټه خان دی هټه کې نام ورته دا سکارو کا دغه نه سیوان والا ورستو باسا کشر خان ته ورته چله او ته شفا ورکه او قسم ما دل ترولې دا دما ترا کې یو خان چمر کې راست السلام علیکم و علیکم السلام کینا زوانه کینا خان تاسو اعلان کړو چې چا په لاسي وانه ورو غایته بینه مو کومه ته وینه مو راغله تاسو په ډیره زیاته مهرباني خان رسول خو د کشر خان ډیره فائدہ وشو یا الله تعالی لاک لاک شکر دی چې د ما زوی ته دی صحت ورکو وای زوانا سینام دې پکار دی چې زیاته درکم خان زما ته دنیا نه دی او واده هم پسر راو او کور کرا سره یو واده لنیشته ماوی کس امداد مرا سرو کو ډیر بخوی انزیبا رضوان بوزا چې د دې ساجتی او ته پورا کا ډیر خلک خان سلام سلام ملګرو مددی کہانی مطلب را چکل بی سی ده لای مشکتی ملا فق فق تیز زیاد بر بر سم چې دې کا کا تر 200 روپے ټول حاجتونه پر پورا شو